بسم الله الرحمن الرحيم دی وخت کې زب راول علاقه کې موجوده ما خپل کلی کې موجوده ما زما په سراوندینګ کې واوري نه دا د دې علاقې شدید ترینه برفاری ده د دې خو مستقبل کې مونږ ته فائدہ ده فوري تور د خلکو ته مشکلات جوړ شي زی په زی روډونه بند شي وي د روډونو کلیرنس په صحاده پر شوې ده او لینک روډونو باندې لا اوس په امکار باقی ده ټول نغټه شدید مسله چې په دې کې جوړه شوې نو هغه د برول مانډۍ طرف ته پوره بجلی لاین چې دی دا لوېدلې دی زه په دې مرحله باندې یو خو د واپډا د حکامو نه دا مطالبه کوم فوري طور برول ته بجلی بحال کړي او دویمه خبره دا کوم چې تقریبا کال مخکې د برول لپاره د ځان له فیډر ما یو کیس پروسس کړی و تقریبا د 9 کروڑ روپو پروجیکټ دی هغه کیس پلاننګ ته هم رسېدلی او د هغې اپروول هم شوی هغه د هغې سروې هم شوې ده نو زه د نوي حکومت نه او د منتخب نمایندګانو نه دا تمه ساتم چې دا زما چې کوم پروجیکټ و دا پروجیکټ په سیاست ښکار کوي نه او دا پروجیکټ به سرته رسوي دا پروجیکټ د برول د بجلۍ کې د لاین د مضبوطولو لپاره د بجلۍ د سیستم بهتری لپاره انتهایي ضروري دی دا پروجیکټ چې مکمل شي د هغې په نتیجه کې چې سخت واوره هم کیږي انشاءالله تعالی مستقبل کې به د برول بجلی چې دی دا نه ډسټرب کیږي دا به نه ماتیږي نه به ورانیږي د دې ستنې به هم نه ماتیږي مضبوطې ستنې به پکې لګي زه به خپل لیول به هم د خبره خواري کوم چونکې زه په منتخب حیثیت کې نه یم اوس دا اوس د منتخب نمایندګانو ذمه داري ده چې دا زر تر زره مکمل کړي دا بالکل میچور شوی دی منظور شوی دی د دې پوره ډاکومنټس او کاغذات موجود دي او کوم ایم این ای ایم پی ایس ایف غواړي نو زه به ورته هغه کاغذات هم هینډ ورکړم.